السلام علیکم ملګرو جان اسخانی ما امید لرم چې روزو ټیک ټاک په ملګرو د رمضان مبارک میاشت او د غزبرګ میاشت کوم په دې میاشت کې منګه د خپل گاونډي خیال کو د خپل رشتہ دار خیال کو د خپل لکلي کم غریب مسکینان دي داوی خیال کو زکه چې دې روزي مبارک میاشت کې کوم دې منګه د هغه غریب سره د هغه مسکین سره د هغه بیمار سره چې کوم دې منګه تاونو کو نو په دې میاشت کې من ته دا مولیان صاحبان بار بار وچی دا یو پډه بډی صاحبېږي نو کوشش وکړم چې مونږه داسې ثواب وکړو خدای په کړه ناراضه او انسان چې کوم دی بس اسې پر خوشاله چې ما خو به دا پلان کې کار وکړو ما خو دا پلان کې کار وکړو نه داسې مکوا ستا کوس کیږي چې هرته یو کس لا د غړو یو ډب اخلي ولا نیمه واخله خو دا زړه نه ولا واخله بل چې کوم دی دوه ډړې وست کیږي د وړو ډړې ورته واخله خو چې دا زړه نه واخله اسنه چې هغه کار شي څنګه چې سټ کا سره تصویر ښکاری چې نه سبا کوم ګورو نو بس هغه پاټیانه ماټیانه هغه سبا ته شاته کو کوڅوک نه سبا شو چار سور کوي نو ډایرکټ چې کوم دی بس یو تروډ وړ به لست کسان ورته چې کوم دی بس لاسونو ورته جنگولي ورګم ورته تصویر وباس نه د سنې په کار به موږ چې کوم دی په دې میش کې ټیک ته زما د سي میډیا ولا کسان دي زما د سي سوشل میډیا ولا دي زما د سي خواګت رانه خلک ته غو چې کوم امداد کوي او زکاتونه خیراتونه وباسي په دې میاشت کې نو د سکرین نشات هم ډیر زیات مولی دل موږ ته پته لګي کړه سکرین نشات هم ډیر زیات نه که په سکرین موږ راوړو نو موږ نه کو چې یار موږ پکې دی او تور سری د یو زنانا دا و چې کوم موږ پکې چې خره شو کو بساله دی له موږ چې کوم دی ټوډا وډا ورکړه دی له چې کوم موږ دا غړي او ډړې وډا ورکړه دی ها بالکل زه دا وایم لکه په سکرین تاسو خای هغه کسان خای چې هغه خپل سودا کم راوړي هغه یو ځکه یو خای چې کوم دی ولته پرته و پازي کې چې کوم دی پرته خډېره او دا غینه ویډیو کې چیرې دا خو ما د پلانکیزې سره تعلق ساتم د پلانکیزې مې ان شاء الله که خیر ما دا غ پیکر چې کوم د خلکو لروړې سم چې غریبانان مسکینان دي روزي مبارک میاشته پاره پای کې چې کوم د چا د سی وړو چې چینی غوړي دا یو صبر چې کوم د ځکړي نوې بس چې چا ک خپل ځکه یو لا پورا سټینګو کې غاړې شو چې کوم د پشاپر کې لګ لګ ډېر بند کی هغه دا غ پور خپل کار چې سمره بندول شي هغه بند کی به اک سودا چې کوم په گاډي کې واچي نو بیا دانی چې یار غزان پسې کیمرې نیولې هغه پسې ځان پسې موبایل نیولې ویډیوګانې کې چې پلان کلر کوم نه هغه بیا که سودا چې کوم دی وروختي پدې کې گاډي کې او کلی په کلی ګرځي کوڅه په کوڅه ګرځي داشن په بازارونو ګرځي هغه ته پته لري چې بيدا د دې حقدار د نغلا اکه خپل حق ورکی خو نه موږ بار بار خبره کو چې یار ول د روزي زبرګ میاشته په دې زبرګ میاشته موږ د خپل گاونډي خیال کو موږ کوشش کو چې را ځان ته د غشنت کې سره وړو او بیا د غشنت کې غریب گاونډیم دې نو چې هغه لنډه شانت کې سره وړو نو سبا کوم ګور فروټ ګران شي وي دي غوا ګران شي وي دا نو مشي چې کوم ګور هغه د روزي د پاره ډیر زیات ګران ګران شي وي دي موږ کوشش دا کو چې را موږ هغه شي چې کوم دې ځان تر وړو کوم موږ وستي شي کېږي چې موږ به خپل گاونډي تم راوړو او زمون ک فروټ وس کېږي نو پکا چې موږ د گاونډي لم داشن تکي کېلو نه چې نیم کېلو ورته راخلو ولې چې کوم دې پدې زمون نه الله پاک ډیر زیات خوشاله شي د ازبرګا میاشت په دې میاشت کې چې کنه منګه ډېر ډېر غو ثوابونه غو ډېر ډېر چې کنه منګه دغه ثواب د پاره ور شو زکه چې دا میاشت مشکله ک بیا په هغه انسان باندې بیره شي زکه چې دا میاشت ډېر بختور میاشت په دې میاشت کې چې کنه دې انسان ته بخشش کیږي انسان په ګډه خوشاله دا میاشت چې کنه ډېر بختور میاشت په دې کې موږ کوشش کوو چې موږ خپل زکات او خیرات په هغه چاره ورکو کم چې د دې میاشت دې د حقدار ملګرو کې ویډیو خوشی لازمي سره شریک زکه چې اهم ته کې یو خپل یو ته پیغام ما چې د خپل مرکز شریک کوم ځکه ټیم نه مې لګي زه ته په ځم چې ټیم په والي سره مالګي ویډیو غانې کمی کړې دي نو هغه په وجه کنه ما ډیرو کسان نشي ویډیو غانې راولې کې جانس به یار زمونږ پلان کې بیماری زمونږ ډینګره بیماری بالکل ضرورت را لګم ما ته ټیم راشي د ټول ان شاء الله که خې د ویډیو غانې کومه کوشش کوي زه کوم ویډیو غانې کومه پای کې زه د مسکینانو د غریبانو او بیا خاص کر چې کوم ده دا شند د کندو روندو دا وی په کې عزت ویډیو غانې لغوه د پرځ کوم ده زه احمد ته پیغام درم چیرې تاسو اخلو کو چې کوم ده مدد کوي